نړۍ هیوادونه د نړۍ هیوادونه یو معلوماتي او په زړه پورې خبرونه د نړۍ هیوادونه تاسو له نړۍ سره آشنا کوي. دا خبرونه تاسو د نړۍ د جغرافیوي، تاریخي، سیاسي، اقتصادي او فرهنګي بهیره خبرې. واړه چې د نړۍ په اړه معلومات ترلاسه کړئ نو د ننګرهار ملي رادیو څخه د نړۍ هیوادونه مه هیروئ. دغه خپرونه هره دوشنبه سهار 10 بجې او بیا ځلې سه شنبه مازدیګر 4 بجې اورېدلی شئ. د خپرونې کوربه خاکسار زی. د ننګرهار د ملي رادیو قدرمنو اوریدونکو سلامونه احترامات مې ومني. خاکسار احمد زیبه ما یو ځل بیا تاسو ته د نړۍ د هیوادونو په خپرونه کې حاضر یم. په دې تمه چې روغ جوړ خوشحاله اوسئ او د ژوند هر لحظه مو په خوښۍ خوشحالي تېرېږي. قدرمنو ستاسو تاسو ته معلومه ده چې په دې خپرونه کې تاسو ته د نړۍ د بېلابېلو هیوادونو باره کې معلومات درکوم. په دې تمه چې د خپرونې مینهوال اوسئ قدرمنو اوریدونکو، په نننۍ خپرونه کې تاسو ته جمیکا هیواد درپېژنم. تر نن دوستانو کې تاسو د هیواد په باره کې معلومات هم ولرئ او موږ تاسو د هیواد په جغرافیایي، سیاسي، اقتصادي او تاریخي پیښو په اړه معلومات درکوم. په دې تمه چې د خپرونه له سره تر پایه واورئ. درنو اوریدونکو به هم ښه راغلاست. د جمیکا هیواد د نوم لنډیزنه خپې انګلیسي ژبه کې جی ایم دی. رسمي نوم یې جمیکا جمهوریت او نړیوال نوم یې جمیکا دی. رسمي نوم یې جمیکا او نړیوال نوم یې هم جمیکا دی. دا هیواد په لویدیځ نیمه کره، شمالي نیمه کره، جمیکا د کارابین په ستر سیند کې د کیوبا جنوبي لور ته یعنی خل لري. په منځنۍ امریکا کې د لویدیځ طول بلد د 6.5 درجو نه تر 8.5 درجو او د شمالي رز بلد د 12.5 درجو نه تر 13.5 درجو ترمنځ موقعیت لري. د جمیکا هیواد ټول مساحت 10,991 کیلومتر مربع دی. جمیکا هیواد څلور خواو ته د کارابین اوبو کلابند کړی دی. له کوم هیواد سره ګډه پوله نه لري. د دې هیواد د سمندري پولو اوږدوالی 1,022 کیلومتره دی. جمیکا هیواد غرونه هم نه لري. د لوړو څوکو څخه شینغر ده چې دا 2,255 متره جګوالی لري او بله په دې هیواد کې واسترن پاک ده چې دا 2,368 متره جیګه ده. د جمیکا هیواد د مهمو سیندونو څخه د مینهو سیند دی چې د جمیکا په جنوب کې، ریو ګراند په ختیځ کې، بلاک په جنوب لویدیځ کې او ګریت ریو په شمال لویدیځ خوا کې موقعیت لري چې ټول کارابین ته ورتویږي. جمیکا هیواد له سمندر له اوبو سره د ګاونډیتوب له امله توده، لمده او سمندري هوا لري او ډېر اورښت پکې کیږي. په دې هیواد باندې د جولای له میاشت څخه تر نومبر پورې د سمندري طوفانونو د الوتلو ویره شته. جمیکا یو ټاپویز هیواد دی چې د منځنۍ امریکا په کارابین کې موقعیت لري او د سترو انتیلونو د ټاپوګانو په لړۍ کې دریم غټ ټاپو بلل کیږي. د جمیکا هیواد 33% خاوره هغه غرونو پوښلې ده چې د دې هیواد له ختیځ څخه لویدیځ ته غځېدلی دي او تر ټولو لوړه څوکه یې 2,255 متره جګوالی لري. جمیکا هیواد د کرنې لپاره ډېره ښه خاوره لري او ډېره مځکه یې په ګڼو ځنګلونو پوښلې ده. د جمیکا شمال لور ته لږ لري. د کیوبا او ختیځ خواته بیا هم خلری د هیتی هیواد پروت دی. د جمیکا او هیتی ترمنځ د ونوار تنګه پروت دی. رویال او اولدر هابور د دې هیواد د دوغټو خلیجونو څخه دی چې دواړه د جمیکا په جنوب کې موقعیت لري. جمیکا سندونه لند خو په بو ډک دي او د دې هیواد د ټوټو غرونو د لمون څخه را بهيږي او په عمومي توګه د سمندر له سطح څخه د جمیکا تر ټولو ټیټه سیمه د کارابین ستر سیند دی او تر ټولو لوړه څوکه د شینغره څوکه ده چې دا 2,255 متره جګه ده. د جمیکا هیواد پایتخت د کنګستون ښار دی. په دې هیواد کې په 1 کیلومتر مربع کې 248.55 نفر، په 1 میل مربع کې 646.40 نفر، په ښارونو کې 8% او په کلیوالو سیمو کې 30% خلک ژوند کوي. په جمیکا هیواد کې د ژوند تمه په منځنۍ توګه 6.9 کاله ده. په نارینه کې 4.3 کاله او په ښځو کې 8.45 کاله ده. په جمیکا هیواد کې وخت په عمر کې یو ماشوم زیږوي. د دې هیواد اوسیدونکو نژاد 9.9% ختیځ هندیان، 1.3% سپین، 0.2% چینایي،
صفر اشاریہ دو فیصد گڑ تور و سپین او اشاریہ در فیصد د نور نژادن خلق پدې هیواد کې ژوند کوي. د جمیکا هیواد اوسیدونکو دین رومن کاتولیک دی، رسمي ژبه یې انګلیسي ده او لیکدود پکې پلاتینی ژبه دی. جمیکا هیواد د ادارې ویش له مخې په 1400 برخو ویشل شوی دی. د جمیکا هیواد حکومت پارلماني ولسواکي دی. د جمیکا نوی اساسي قانون په 1922 د اګست په 6 منافذ شوی دی. په جمیکا هیواد کې پاچی میراثي ده. د دې هیواد گورنر جنرال د انګلستان د ملکي لومړی وزیري په مشوره ټاکل کیږي. په جمیکا کې د هغو ګوندونو یا د ګوندونو مشر چې د دې هیواد په پارلمان کې ډیر رای وګټي د دې هیواد د لومړي وزیر په توګه غوره کیږي. د جمیکا د کابینې وزیران د دې هیواد د لومړي وزیر په مشوره د گورنر جنرال لخوا ټاکل کیږي. د جمیکا هیواد پارلمان دوه جرګې لري. لومړی په دې هیواد کې د مشرانو جرګه ده چې دا یو شغل لري چې ټول د گورنر جنرال لخوا د وزیر او د مخالفینو ګوندونو یا د ګوندونو د مشر په مشوره غوره کیږي. په دغه مشوره کې لومړی وزیر 13 او د مخالفینو ګوندونو یا د ګوند مشر 8 کسانو د ورپېژندلو حق لري. دوهمه په دې هیواد کې ولس جرګه ده چې دا 16 غړي لري او ټول د خلکو په خوښه غوره کیږي. د جمیکا هیواد د ولسي جرګې تیره ټاکنې په 2009 کال کې شوې او راتلونکي ټاکنې به په 2014 کال کې ترسره شي. په جمیکا هیواد کې د رای ورکول سن 13 کلن دی او رای ورکول عمومي دي. د جمیکا حقوقي نظام په انګلیسي قوانین ولاړ دی. ستره محکمه د استیناب محکمه د دې هیواد تر ټولو لوړ قضایي ارګان دی. د دې هیواد د سترې محکمې قاضیان د لومړي وزیر په مشوره د گورنر جنرال لخوا ټاکل کیږي. درنو اوریدونکو، د خبرونې په دې برخه کې تاسو ته د جمیکا هیواد د بیرغ د رنګو په اړه معلومات درکم چې د جمیکا هیواد بیرغ د څو رنګونو څخه جوړ شوی دی. د جمیکا ملي بیرغ د ویژېړې چلیپا په واسطه په څلورو مثلثونو ویشل شوی دی. پاسنۍ او لاندنۍ خواهی شنه او دو نورې تورې دي. درنو اوریدونکو، د خپرونې په دې برخه کې تاسو رابول ما د جمیکا هیواد د اقتصاد په اړه معلومات ته. د جمیکا اقتصاد خدماتو پر سکتور باندې ولاړ دی. د دې هیواد 60% غیر خالص کورنۍ تولید له همدې سکتور څخه لاسته راځي. د جمیکا هیواد نږدې 50% بهرني اسعار د خدماتو له سکتور څخه، د هغو کارګرانو له عوایدو څخه چې نور هیوادونو کې کار کوي، او د المونیمو او بوکسیټو د صادراتو له عوایدو څخه برابرېږي. اقتصاد پوهان وایي چې د امریکا په متحده ایالاتو باندې په 2000 کال کې د سپتمبر د 11 نیټې له یرغلونو څخه وروسته د جمیکا اقتصادي پرمختګ د نړۍ د نور هیوادونو شان لستونو سره مخامخ شو، او دغه هیواد ته د بهرنیو سالینانو او په تیره بیا د امریکایانو ورتګ ډیر کم شو. دغه ستونزه په 2003 او 2004 کلونو کې لږ حل شوه. جمیکا ته بیا هم د بهرنیو سالینانو په شمیر کې زیاتوالی راغی. د جمیکا هیواد اقتصادي وسانۍ غټې ستونزې د بهرنیو اسعارو بیا ټاکنه، د بهرنیو سیالیو ورځ په ورځ زیاتېدونکي بهیر، د سوداګرۍ د بیلانس کسر، غټه وزګارتیا، د کورنیو پورونو ډیروالی، لوړ انفلاسیون، د اقتصادي نظام په سب باندې د ډاډ لګواله چې په خپل وال ټولنیزو ناکراریو ته لار پرانیزي. په جمیکا هیواد کې د مخدره موادو سوداګر د هیواد ناکراریو په زیاتېدو کې څرګند لاس لري، او نه غواړي چې د هیواد دولت د اقتصادي ثبات په سیوري کې د دوی په سوداګرۍ باندې بندیزونه ولګوي او یې مخه ونیسي. په 2004 کال کې د جمیکا دولت هڅه وکړه چې پلان شوی اقتصادي ډیسپلین ته ځان ورسوي، خو جنۍ پیښو او وسلوالو یا غیر وسلوالو ډلو فعالیتونو ډېرو ستونزې ورپېښې کړې. د همدغه کال د سپتمبر په میاشت کې د ایوان سمندري طوفان جمیکا ته درانه زیانونه ورسول. په جمیکا هیواد کې د سړي سر کلنی عاید 4000 امریکایي ډالر دی. د فقر کرخه په دې هیواد کې 19.5% ده. انفلاسیون اندازه په کې 12.4% ده. د کار قوت په جمیکا هیواد 1.44 میلیونه نفره، کرنه 0.1%، صنعت 14.6%، او خدمات 13.4% دي، چې دا شمېره په 2003 کال کې شوې وه. وزګارتیا په جمیکا هیواد کې 15% ده، چې دا په 2004 کال کې معلومه شوې وه. د جمیکا هیواد د صنعت څخه د کاني موادو راستل او د زنو پروسس، بوکسیټ، المونیم، ګچ، لرګي، موبل او فرنیچر، سیګرټ، سیګار، خوراکي مواد، بوره او شراب، ټوکران، جامې، سپک استخلاقي توکي، کاغذي کیمیاوي مواد، ماشینونه، کمکی نقلي وسایل، نفتي محصولات، ربر، ربړین محصولات، پلاستیک باب، سیمنٹ، فلزي توکي او مخابراتي وسایل د هیواد
د صنعتي توکو څخه شمیرل کیږي. د صنعتي تولیداتو کلنۍ وده 2% ده. د برېښنا تولید په دې هیواد کې 6.29 بلیونه چې دا په 2002 کال کې معلومه شوې وه. د جمیکا هیواد 6.3% مځکه کرل کیږي. د دې هیواد 12.5% ځمکه څړځینو، 12% ځنګلونو او پاتې 9.8% غونډیو، لنډو سینګیو، ښارونو او داستګونو کلیوالو سیمو نیولې ده. په 1999 کال کې د دې هیواد 250 کیلومتره مربع مځکه کرل کیدله. په جمیکا کې توده هوا ډېر ورخ د کرنې د حاصلاتو د زیاتوالي سره مرسته کوي. د جمیکا خاوره د کرنې لپاره له ښو خاورو څخه بلل کیږي. د جمیکا هیواد 10% خلک د کار کوت د کرنې په سکتور په کار بوختي او د دې هیواد 6.1% غیر خالص کورنۍ تولید له همدې سکتور څخه لاسته راځي. لرګي، تمباکو، ګنی هر کال په ځنی توګه 2.5 میلیونه ټنه کچالو، چغندر، ناریل، کاکو، قهوه، حبوبات، کیلی او نور ستوریس میوې، سابه، لبنیات او هګۍ د دې هیواد د کرنې او څارویو تر ټولو مهم تولیدات دي. د جمیکا هیواد په کانونو کې بوکسایټ، المونیم، ګچ، نیکل، مګنیزم او مالګه پیدا کیږي. د دې هیواد د صادراتو څخه المونیم، بوکسایټ، کیمیاوي مواد، ټوکران، جامې، خوراکي مواد، بوره، کیله، شراب، قهوه او غیر الکولي څښاک، سیګریټ، ماشینونه او کیمیاوي وسایل او صنعتي مالونه او مخابراتي وسایل. غیر تجارتي شریکان امریکا متحده ایالات، کاناډا، فرانسا، چین، انګلستان، هالند، ناروی او آلمان هیوادونه دي. د وارداتو څخه یې اومه تیل، صنعتي محصولات، د کانونو د رستلو وسایل، درانده سپک ماشینونه، پرزې او صنعتي مواد، استهلاکي شیان، خوراکي مواد، نیم جوړ شوي صنعتي مالونه، ساختماني مواد، دارو، درمل، وسلې او مهمات چې غیر تجارتي شریکان د امریکا متحده ایالات، ترینینداد او توباګو، وینزویلا، فرانسا او جاپان هیوادونه دي. د جمیکا هیواد د پیسو واحد جمیکایي ډالر دی. د ټلیفون نړیوال کوډ نمبر 0001 8 و 6 دی. جمیکا هیواد د خپلو کورنیو بهرنیو ټلیفوني اړیکو لپاره ډیر پرمختللي اتومات سټیشنونه او تروبو لاندې کواکسل کیبلونه او انتلنساس هومکې لپاره په خپله خاوره کې تواز مکنی سټیشنونه لري. ترنو روزونکو زموږ د دیونې د نړۍ د هیوادونو خبرونه هم دومره وه. تر بلې خبرونې پورې ما خکسار زیب او سره ټول همکارانو ته اجازه راکړئ. په لوی څښتن تعالی مو سپارمه. خوشاله اوسئ. د خدای په نامه.